ಬಂದ ಮಾತಾವುದರೇ ದೇವಲೇನಾ ಮಾಲಿಕುಂ ನಾಸರಾಮ ಶೋಲೆ ದೇವಲೇನಾ ಮಾಲಿಕುಂ ನಾಸರಾಮ ಶೋಲೆ ದೇವಲೇನಾ اخبار والے پہ لگیا دی کہ دنیا کے دس ہم اولاد شتے کیا وستا تربیت کئی
ستا د خېټې د ډکولو ستا د بدن د پټولو لپاره هغه مزدوري کوي او ته بیا تمانچه را اخلي او هم پلار ولې هم مور ولې ولې د دې اولاد تربیت نه و شوی دا اولاد جومات ته نه و راغلی دا اولاد د دې علماو سره ناس نه و د دین نه و زده کړی د قرآن نه و زده کړی دته د پلار او د مور څه پته لګېد صلى الله على النبي الكريم محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.